ما ته حالات د خپل تورتم د خاموشۍ سوای چې د شپېلې په غږ ګډ نکړم نو شپون پس شوم او زه خو به غرونه ماتوم مخکې به لار جوړوم چې زه د سختو نه یاریږم نو پښتون پس شوم. ته خو بې لارې وې اشنا، نه په لار یې او نه وې، زه خطا شوی وم که نه ته مې یار یې او نه وې. او پښتونه ستا د دې ژوندون د تباهۍ خلاصه، پښتونه ستا د دې ژوندون د تباهۍ خلاصه چې ته د ځانې په شان نه په قطار یې او نه وې. پښتونه ستا د دې ژوندون د تباهۍ خلاصه چې ته د ځانې په شان نه په قطار یې او نه وې. او تش د منصور په نوم خو ته منصور کېدلی نه شې، تش د منصور په نوم خو ته منصور کېدلی نه شې. زه دې ښه پېژنم د مینې بیمار یې او نه وې. تش د منصور په نوم خو ته منصور کېدلی نه شې. زه دې ښه پېژنم د مینې بیمار یې او نه وې. او ته راته ووایه تا کوم د سړو کار کړی دی، ته راته ووایه تا کوم د سړو کار کړی دی. ته خپه نه شې خو سړو کې نه شمار یې او نه وې. ته راته ووایه ډېره مننه، ته راته ووایه تا کوم د سړو کار کړی دی. ته خپه نه شې خو سړو کې نه شمار یې او نه وې. او چې د خپل سر پروا کوي د قام پروا نه کوي، چې د خپل سر پروا کوي د قام پروا نه کوي، بیا داوه مه کوه نه ته مو سردار یې او نه وې. چې د خپل سر پروا کوي د قام پروا نه کوي، بیا داوه مه کوه نه ته مو سردار یې او نه وې. او زه چې جانان لزم نو زه سره تیر ورزما، زه چې جانان لزم نو زه سره تیر ورزما. رقیبه ته زما د لارې نه خار وې او نه یې. زه چې جانان لزم نو زه سره تیر ورزما، رقیبه ته زما د لارې نه خار یې او نه وې. او ذکر د مصر د بازار د خایس سله کوي، ذکر د مصر د بازار د خایس سله کوي. یقه سا تنه د یوسف خریدار یې او نه وې. په وطن دوستو کې چشمار می کیږي نه دی کیږي، خدا زما په سر گزار چی کیږي نه دی کیږي. په وطن دوستو کې مشمار چی کیږي نه دی کیږي، خدا زما په سر گزار چی کیږي نه دی کیږي. او وطن خو هسې هم خوري، خوري دی خوري دی خوري دی وطن، وطن خو هسې هم خوري، خوري دی خوري دی خوري دی وطن. خو د پښتون سره کمکار چی کیږي نه دی کیږي. وطن خو هسې هم خوري، خوري دی خوري دی خوري دی وطن. خو د پښتون سره کمکار چی کیږي نه دی کیږي. او اوس خلک سر نه ګوري بس خو ته پټکې تا وهي، اوس خلک سر نه ګوري بس خو ته پټکې تا وهي. دا سپکاوی د درون دستار چی کیږي نه دی کیږي. اوس خلک سر نه ګوري بس خو ته پټکې تا وهي. دا سپکاوی د درون دستار چی کیږي نه دی کیږي. قیس دعا ورته کوه ښکلي دی ښکلي ویتل، او قیس د ښکلو تازار چی کیږي نه دی کیږي. ستا د نوي کور په نوي ژوند نوي قدم ګلا، سوال د خدای ادا کړم چې پیشنه پسرلی پریوزي. او ستا د مینې کور ته چې په کم زړګي کې خیره وي، ستا د مینې کور ته چې په کم زړګي کې خیره وي، تندر دې د شین اسمان په هاغه زړګي پریوزي. ډېره ډېره مننه.